بخواي وبچو يو سريو تك استم مرد بدل لم دلاسي يسو شي دلاسا لرم دلاسا وچي بكم اورس وچي ارم لو قبل تك ما يقيس اخبر زم بچي مار بلم ني جيم راي چي كلا غورن رالا دي داس تپاس دوشو انو باران يا بوتا كون راس ورترو وچي لرم دني كيرني اول قرباني خمكو او د الله قدرت ته وګوره چې د په پوله د لړم پروکو د قسم نه والو لړم را ودغي یې ټک وکړو هغه راس ته پاس مټ په دغې را جوړې ولې ګورن الله قام سرلو دې کیږه دې وګورې کاس سم نه ویلو خاله کې تر سم نه پخا یو د مو پیغمبر علیه السلام دا نو پاسو دا له ولې وروږي هغه ګو مرغه بنو دانی ورتا چی وای دته ما ته دانی کې نو ما سره کوم کوم ما ته دانی ما چا وای چی وری وای چی امام صاحب نن په کور کې چې صاحب څنګه دامن لري او په تما سره خ کې نو ما خلاص تا چې دته ما او خره دې کله تا خلاص تا دا به تا ته قیمتي خبر کوم قیمتي خبره به چې یو د میا غپران جا غپران جا پرانی استرا اقمار غلال دا یو دیوال دا پاسا کی ناستلو و یا دستو حدی سیبا ما چی ناستو برج و تیر برو ما ایو وردی نسهار لوالا او در در با خواب پوری دا حلان نو یاد کلی وما لعلا دوبرا قيرا صدارات لا قدو دياكي بسوونو كابيراتي يو بكل نشتاكا يو رندين سرلوكي على باقا غلي كيرا واغستلا ورشتو تاوي سنبالك لا خداي دامشا مسنبالا إزايلي على السلام تاوي داتا سنبالك وإن دا خداي يجي كلا نجارة زيلة روخ أخلا نبيا خلقو كي نمان زيلة إزايلي على السلام على روخي دي واغستلا وای زما بنده پری کیستا ایستار ایستار نشتره سوک بل سیس په او بو ایستما سوک بل ګال د تیرونو د لاندې کما سوک بل ډی رو خوشاله د لا سمری سوک بل ډی خفقان د لا سمری اجو اقی اخر کو د ازرائیل سلام ير دی خل کو د ازرائیل سلام ير دی ازرائیل له سلام ولا پخپل دی کیا خلقو نه مرګ یې دی چې مرګ شته او کلیشته چې داس یو تنګه توره شته او کلیشته چې دا به هغې کې نه ودوه دلته خو ډیدای کوي ایکنډیشن او پکې لګولې هلته بیا کونډه اومده کوي بند په بند بره پسې تبه یې ولګوي ستا د ښځو په منځ کښې به دومره سوری نه وي چې مېږې په درونو نه وي ویلې غلته ټوله ورځ کونه ورکوي چسکي نشیسکي اچ یو توره کاته مونڅکا باندې مې مطلب څه دی کله ګور دی دی څه خو ته خو سلس ګینګې نه ور دی مور ته مینه ته کې بچې لاشې سپارې ته وکو وایه وران وایه مشکل وایه نه امن دې کې نه یم ته خو سره مور ته پاره یې وایې بس مور بل کې نه تلل شي ته به دوه تلل دا ار سړي ته به خپل حساب کتاب کېږي اور کرے با بل اخرت لا ځان له تیارې کړ لښ په پیرا ولا په واده بس کو دا بس کو دا بس کو دا واده بس ته په یوه جنور چارج کیږي یو پارت پکې وکې یو پارتو بڑا یو پارت ورته وای لا تو وای لا تو وای دا را وسته چاله دا نه په خپل نه دی پاٹ پک